دو خبرې جی د حضرت محتمیم سے منصبتا نبتا دی علماء ته دویم دا سوچ او دا فکر مکوی چې سشتا که نشتا سب ملاو شی که ملاو بنشی دا بچی چې کما تاسو گلالی جوړ کړ آغا بچیانی چې تاسو گلالی جوړ کړی دا ستاسو کار کردگی دا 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 خلقی نی دا اللہ می نی خلق دیم نی نی دا دا اللہ ای نی نو من سبتا نبتا استقامت چی چاکیی اغیل بر رب العالمین نموداری ورکی کامیابی بول ورکی میوی بول ورکی مخپوڑان دی با اللہ ترقی بول ورکی نیو دا خبره دوی ما با حضرت مطمئن سے وی علماء و طالبانو دا چان عزت و قدر مغواڑی خواه دا ډیر خلک په دې خبر کیږي یاره چې ما عزت او قدر چا ونه کړ انبیا په کاڼو ایستلی شوي دي په مخوله لوټې خاورې ورچولی شوي دي توکانې پې توکلی شوي دي ګندګۍ پې ورچولی شوي دي خو چرته یو نبی ویلی دي چې قوم مې قدر ونه کړ قوم مې عزت ونه کړ قوم راته مرحبا اهلا و سهلا و نوه زدا کلی پریدم دا وطن پریدم دا علاقه پریدم دا دین خدمت پریدم او زده دینه بل طرف تا دما یو نبیم دا سی ندی کردی خواه نو علماو دا چانم قدر و عزت مغواری تاسو تما چه کما دا عزت او دا قدر خبره اکڑا اغا والذین یرفع الله الذین آمنوا والذین اوتوا العلم درجات او دویم هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون او انما بعثتم معلما محمد رسول الله و ازم معلم یم مونگا منصب اد تعلیم او د تعلم ده دا ناظرا ورپسې حفظ ورپسې علم دا تاسو کوی ان شاء الله د قیامت په ورځ باندې با ستاسو او د انبیاو په یو سب کې کرسۍ لګېدلی ښه علما و مبارک مشا یو پرخ بی د انبیاو په کرسو به مهری او ستاسو په کرسو به مهر نه ښه ٹھیک ده کنه نو لوګې هم تېروئ تکلیفونه هم تېروئ سخت هم تېروئ خو قوم ته د قوم بچو ته ګلالیانو ته دین ورکی عقیده ورته سمه کوي ناظره ورته سمه کوي دعاګانې ورته وښیي او دی په سمه لار باندې روان کوي انشاء الله لذیذ ستاسو د نجات او د خلاصي او د کامیابۍ دپاره دا ډیر لویه خبره ده زه په دې وخت کې خپل میلمه خپل مشر د اشتغر د خاورې اشنغر دی خاور لا رب العالمین دی لوی مقام ورکړی دی کاغه شمس الحق افغانی رحمت الله علیه دی او کاغه شهید اسلام مولانا حسن جان صاحب دی کاغه داغه والد صاحب دی مولانا علی اکبر جان صاحب دی کاغه مولانا اسرائیل صاحب دی کاغه مولانا روح الله صاحب دی او کاغه مولانا عبدالرؤوف صاحب دی او کدی وخت کی مولانا محمد ادریس صاحب دی او کاغه زمون ڈاکٹر الہی جان صاحب دے دغه اللہ پاک د علماء حق او د علماء دیوبند او د احناف و ترجمان گرزولے دے